چې یو سړی دا غسل کوي جنوب ده او دا غسل کوي او دا غسل په ټیم کې اودس وکړو دا موږ چې ورته چاراندام وایو نو آیا دا اودس د مونځ دپاره کافي ده او که نه د غسل نه پس په بیا اودس کوي نه دغه اودس چې دی وکړو د غسل په ټیم کې بس دا ستا دپاره کافي ده په دې باندې مونځ کوه تلاوت پې کوه ذکر پې کوه د مونځ نه چې دا اودس ته تر څو پورې مات شوی نه وي او که یو سړی ده غسل یې وکړو او اودس یې مخکې کړی ده خو لیکن چې د غسل نه فارغه شو بیا اودس مات شو مونځ یې پیلا نه ده کړی نو یقینا چې بیا به دوباره اودس کوي خو که لیکن اودس یې مات شوی نه ده او د غسل په ټیم کې اودس وکړو بس دا غسل د ده دپاره کافي ده بیا دوباره اودس کولو ته ضرورت نشته نو لهذا کم غسل ټیم کې چې اودس وشي بس دا ولا کافي ده او څنګه اودس پکوي زموږ فقهای کرام فرمایي داسې اودس پکوي لکه د مونځ دپاره چې اودس کوي نو ټول په اودس په طریقه باندې پوهېږي که نه داسې اودس وکړه چاراندام او چې اودس چاردام دی وکړو ځکه غسل کې څو فرض دي 3 خوله کې اوبه واچوه پوزه کې اوبه واچوه او ټول بدن لون که خو یو سړی د ګورې دام فقهای کرام فرمایي ښه اودس ته ونه کو او ټول بدن د لون کو نو ستا اودس شوی ده خو لیکن که مخکې د اودسو کو سنت طریقه دا ده چې د سړي په بدن باندې پلیتي وي او نجاست وي نو اول خو پکار دا ده چې د غسل نه مخکې هغه ووینځي او هغه پاکه کړي او بیا وروسته اودس وکړي نو چې اودس یې وکړه بیا په ځان باندې اوبه راواړوه او داسې روایات د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک نه راغلی دي چې هغوی به اول اودس وکړو او بیا به په خپل مبارک بدن باندې اوبه راواړولې بس دغه اودس دا د مونځ دپاره کافي ده چې تر څو مات شوی نه وي دا اودس نو بیا دوباره اودس کولو ته حاجت نشته